ملایقوب پاکستانی او تاجک ترهاگر ولی وجل او هاغوی ولی زندانونو تاچولی افغانستان کې په تیرو دونیمو کلونو کې پاکستانی او تاجکستانی وګړو څومره بریدونه کړي. یعقوب مجاهد وایي زموږ له واکمنېدو وروسته په افغانستان کې ټول بریدونه تاجکستانی او پاکستانی وګړو کړي. دا چې په دې اړه وروستي او مهم جزئیات څه دي، ملا یعقوب تازه څه ویلي او کومې څرګندونې کړي، بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. د ملي دفاع وزارت سرپرست محمد یعقوب مجاهد وایي واک ته د طالبانو له رسېدو وروسته په افغانستان کې دننه ټولو شویو بریدونو کې له تاجکستاني او پاکستاني وګړو کار اخیستل شوی دی. مجاهد نن په کابل کې یوې خبرې غونډې ته چې د افغانستان د امنیتي وضعیت په اړه جوړه شوې وه وویل، دا نشي ویلی چې دې کار کې د دې هیوادونو حکومتونه هم لاس لري او که نه. هغه زیاته کړه په افغانستان کې چې کوم بریدونه په جوماتونو، خانقاو، دیني عالمانو او د ولسي خلکو په غونډو شوي، په هغو ټولو کې له بهرنیو اتباعو په ځانګړي ډول د تاجکستاني اتباعو څخه کار اخیستل شوی دی. لسګونه تاجکستاني وګړي زموږ د امنیتي ځواکونو د عملیاتو په پایله کې وژل شوي او لسګونه نور یې ژوندي نیول شوي دي. همداراز په دویمه درجه کې د زیاتو بریدونو په تنظیم کې پاکستاني وګړي ښکېل وه. له شلو زیات پاکستاني وګړي زموږ د امنیتي ځواکونو په عملیاتو کې وژل شوي او سلګونه نور یې ژوندي نیول شوي دي. هغه له دې هیوادونو وغوښتل چې افغانستان ته د دې وسلوالو د راتګ مخه ونیسي. د دفاع سرپرست وزیر د افغانستان په خوندیتوب هم ټینګار کړی او ویې ویل د دوهې د هوکړې پر بنسټ دوی اجازه نه ورکوي چې د افغانستان خاوره د بل کوم چا پر ضد وکارول شي. محمد یعقوب مجاهد د پاکستانی حکومت د هغو څرګندونو په اړه هم غبرګون وښود چې وایي تحریک طالبان پاکستان په افغانستان کې خوندي پټنځایونه لري. هغه وویل د ټي ټي پي مرکزونه چې دلته موجود دي او په اړه یې دوی ادعا کوي، دا موږ ردوو. دا چې دوی زموږ او یا هم د افغانستان په اړه ادعاوې کوي بې ځایه او بې اساسه دي، او دا چې ولې یې کوي دا پوښتنه باید دوی ځواب کړي. د ملي دفاع وزارت سرپرست داسې مهال دا څرګندونې کوي چې مخکې تر دې د تاجکستان هیواد هغه هیواد ته د افغانستان له خاورې د ترهګرو د اوښتو او د مخدرو موادو د قاچاق په اړه اندېښنه ښودلې او دغه هیواد سره یې پر پوله د خپلو پوځي تحکیماتو د پیاوړي کولو خبره کړې ده. دغه شان د پاکستان پوځ د لوی درستیز په ګډون د دغه هیواد ډیرو لوړپوړو چارواکو ویلي چې تحریک طالبان پاکستان په افغانستان کې خوندي ځایونه لري او له هغه ځایه پر پاکستاني ځواکونو بریدونه کوي. د پاکستان حکومت دا ادعا هم کړې چې په دې هیواد کې چې وروستي کوم بریدونه شوي په ډیرو کې افغان وګړي ښکېل وه. په ښکاره د طالبانو حکومت او پاکستان ترمنځ د همدې مسایلو له امله اړیکې ترینګلې ښکاري، خو ښکاري چې د دې ستونزې د حل لپاره هلې ځلې هم روانې دي. تازه د پاکستان ډان ورځپاڼې خبر ورکړی چې تمه ده د راتلونکي جنوري میاشتې په پیل کې د طالبانو حکومت د کندهار والي ملا شیرین اخوند اسلام آباد ته ولاړ شي او هلته له استخباراتي او سیاسي چارواکو سره د روان کړکیچ د اواري لپاره هڅې وکړي. ها خوا پاکستانی رسنوی نن دا هم لیکلي چې تمه د روانه اونۍ د پاکستان د جمعیت علماء اسلام ګوند مشر ملا فضل الرحمن هم کابل ته ولاړ شي. د هغه د سفر یو مهم هدف هم د پاکستان او طالبانو ترمنځ د ستونزو اواری دی.